صلوات محمد واهل بيت محمد صلوات وعلى علي وآل علي صلوات وعلى بيبي مجلس تشريف روري باواز بلندتر صلوات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله كربلاء إلى الشام يهدى
عليكن مني السلام. الصابر على قتل الولدين الحرمين المظلومين علي أكبر علي أصغر مولانا بمولى السقلين أبي عبد الله الحسين حسين حسين فرياد وكو ومظلوم حسين أكثر أولاد ولا ناس تيونن شبه وريزي داغا سخت وريزي دواري بيبش وريزي دي چیتا واڑی نزکیخ پی چیتا درستر سفر ویس وڑو اڑ کیو بیاخ پل کور ڈیر یادی کی مسافری وڑا بی بی خرابے کی دا فریاد کری وریز گرمی وی دش پی شب نام دے سڑم کلام کلام دے سینم پریشواد سی جل خنا دے یا حسین یا حسین یہی چا شام کے دا دستور جوڑ شوے ہو زخال کو بخپل بچی چکر پر آوستو دا بندیان بیورتا خیلو وارا ٹکے وارا وقسام حمزولی رنگ رنگ جمو کے خوشحال گرزی دا شام چھلو کے وڑا بی بی سی ما خط لمن اورور پوی نسرا دے کچاورور بیا شہزاد علی اصغر مو دے گل گھٹی بی وقسام حمزولو غویگو کی ورونا ماد تازاشی سین زخمونا مانا ورور باتی بلا پسہرا دے یا حسین یا حسین اور لگی دلائی مپ بدان دے بڑا بی بی دے یہی دیر آیم تگی خوما ناکام دے او بزنس خم رور سم ودا دے ویچ وڑی مشومی کور کی انتظار کئی چا پلار بی کلا رشی اسے پلاری راشی بیا تپوس کے ابو جان ابو جی تجھے تلاڑ کبیا مسافری کی بھی لگتا سو عام حالات کے کسو پلار تا ٹیلی فون بے خبر سنگی گئی ابو کلا برا سے وہ کبیا یو دسے لور بھی چکا پلار پس سینے بے آدھا تا بھی خوب پا آخری بیتی ہم وڑے بی بی والا کرارش باشی زرم خوگی گی بابا کی نرم ڈیر ڈیر یادی کی تولش پشاڑم دام وظیفہ دے
لندی گیت دگان سزاد فریاد مکو مظلوم حسین و غریب حسین. اما بعد فقد قال الله تبارک و تعالی فی کتابه المجید بسم الله الرحمن الرحیم قل لا اسألكم علیه اجرا الا المودة فی القربا. صلوات و سلام دیر مبارک دیر خپل نورانی مجلس ته یو ځکه نورانی دی سچا په نامې باندې دا کومې اوخ کې سي اسې خو ته ټولې زندگی کې ژړا کوي فریاد کوي هغه څه قیمت نه وي خو څه کله چا په نامې باندې دا اوخ کې ویلي هغه بیا قیمتي شي زکان نورانی محفل دی. بلا وجہ دا دے دا مبارک و نورانی محفل سمو دا عقیدان دے او حقیقتان دے سمجلس تا دا مو امامان تشریف روڑی نو آداب مجلس تا ستا علماء بیان کری وی خشی نستل آداب ساوری دل اونا غیبت ناوری گانی ناوری ٹولا دا بھی گا خدا نے متعال ارشاد فرمائی اے رسول دما دی خلق تا ہویا سو شلدریٹ کالا مکم زحمتوں نہ وکو تکلیفوں نہ وکو دیپ بادال کے اس شے نوارم سواد دینا سدما زبل قربا اہل بیت سرمینا قرآن کے سورہ شعراء ڈیرو پیغمبرانو تا خدای حکم دے تو دی امت تو یا تو دی اجر رسالت تا سو ما تا نشو رکوی ما اجر خدای ما تا رکوی تا چو آجا دے صرف دی مو پیغمبر تا دا حکم دے تو دی امت نا اجر وڑا مزدوری وڑا خوغام دا اہل بیت و منہ وڑا جاہلان وہ خپلا کی میں قتل و غرات کا ولو نجسات حالات کے میں زندگی تیرا والا مومنان مکو تکلیفوں نہ میں برداشت کو دا ٹول ہاری و شہ مو مان لو خود دنیا دستور دے کہا پیغمبر بلی نبی مخب پانا کبھی نو دیو جنا دا آیات نازل شوا تدمو اہل بیت سارا تاسو مینا بارائی راہا ویلی دا مینا غواری دا محبت غواری دا عشق غواری یو بل آئی کہ خدا نے متعال ارشاد فرمائی من شاء ان یتخذ الی ربه سبیلا چوکم غواری چا مقصد تا ورسے گی کامل تا ورسے گی ہدایت تا ورسے گی نغاب دا اہل بیت و سرمینہ کبھی دا علماء نبنس یو بلے جملے کے خدا وندے متعال یہی کدا مینہ وارم اے رسول اللہ دیو تاوی عدید پرنہ وارم صدا دا مخبل والان دی فہوا لکم دی اہل بیت و فائدے تاسو دا پارا دی تاسو وہ گمراہی و زلالت نا بچو دنیا دستور خدای دسے خیدے سا اوالی انسان خلق نکو اوالی حدی خلق کو کہ تاسو ماسا توجہ ہوئی زبیا کانے جملے مثالوں نا استعمال اوالی انسان خلق نکو اوالی حدی ہدایت کونے والای خلق لو او کبیائی انسان دی زمکی تا رواستا ولو نو غی عام انسان روانستا ولو خپلا حدیث رستا ولو سو سبا قیامت و ریزے دا انسان اعتراض و نکی بارا الہا مو کا گمراش ولو خمود پارا سو سباب اسباب ہدایات نو توجہ
کانن رسول اللہ دا اعلان کوي چې اے مسلمانانو اهل بیت سره مینا وکو او دام فهو لکم تاسو د پاره دی، یعنی گمراهی نه بچے کو. یو بل حدیث متواتر، حدیث متواتر حدیث تا یی تغا شیا سنی متفقہ طور باندې نقل کړی وی او دا مانی چې دا نقل شوی دی، روایت شوی دی، او دا ویلی دی رسول اکرم ویلی اغا دی حدیث ثقلین. انی تارکو فیکم ثقلین کتاب اللہ و اطرتی یتنو الفاظو کی دی و اہل بیتی ما انتما سکتم بہما لن تزلو ہم. بلا کہ جملے دارے لن یفترکا حتی یرد علی الحوض. شیعہ سنی متفقہ دا روایات کرے دی، تقریباً زنے کا سانوی چلور سوارا بیانو دا روایات کرے دی رسول اکرام یہ مسلمانانو دواشیونا پریگدم. کتاب اللہ دا اللہ کتاب و ادرتی اہل بیتی او دا خپل اہل بیت ما ان تمسکتم بهما کچیر تاسو مسلمانان دا دی دواشیونو لمنے ونسو نو اس کلاب گمراہ اہل بیتو سر مینہ وکو فہو لکم تاسو دا پارا دواشیونا پریگدم لمنے ونسو گمراہی گنا لن یفتر کا دا جودا کیگیم نا حتی یرے دا علی الحوز کلا کیا مطرے زی حوز باندے ٹھول خلق مزخرا چی دا قرآنو دا اہل بیت من سرارا چی بیلا بیلا بو نرا چی. پس دی حدیث مطابق ایوا نکتا او ایوا اکیدام دے غدا چا دا قرآن تحریف ندے شوائے دا متا دا عقیدہ خی ویلے چا رسول چا ویلی دی چا دا جدا کی گی نا چا دلیل دے چا قرآن جدا نہ دے قرآن تحریف نہ دے شوائے چا پوش ولو بسم اللہ زکا تحریف نہ دے شوائے چا دا مود والا سما کے بلا موجودا دے سلام علیہ السلام سلوات دسی نہیں سلوات دسی وی لگا غا آواز رسول اکرم تا رسول اکرم یاوری خود رسول اکرم قبر مبارک مدینے تی آواز ورا سی غا سلوات دورا جامع کے معمولی سلوات نہیں باواز بلند تر سلوات رسول اکرم فرمائی سغا دیر بخیل کا سوی خپانو شو تو سنے ہاں روایات ہے یا روایت سے گور ہو روایات رسول اکرم یہی چگا دیر بخیل کاستی مانا ما باوری و ما باندی آوازی بولن سارا صلوات ری نستوی مطورینو چا دا دواشیونا رسول اللہی تا جدا کیگی نا یو قرآنو یو اہل بیت او قرآن ویلی تحریف نا دے شوائے چدمو امام زندہ دے یعنی دا امام زندگی دی باندے دلیل دے چا قرآن منگا قرآن دے ترتیب نا نمیان ترتیب غنہ دے اما قرآن دا درش سپار قرآن منگا قرآن او دا قرآن دلیل دے چشی باندے چا یو کس یو فرد یو فرزند زہرا دی زندگی دا قوی دی سمکے باندے شک. پس دا اہل بیتو اے مسلمانانو تاسو دا پرت شدی فیدی دی ورکی فہوا لکم دیکھو دیر بحث دی چا تفسیرونا کری دی سو دنیا مطلب خپلو خپلوالانو سا رشتہ دارانو سا مینہ وکو دا رسول اللہ چوکم رشتہ داروی غصر مینہ وکو نا منظور جو سر اغبان بحث نکاو چونکہ وقت دیر مختصر بارہ الہا ست کلا حکم کاوی صدیشی سر امینا کو یا دکار انجام کو اگر شیط ششی واجب شی اہل سنت ہم یہ ست اشیار دیر عجیبا ہوندے نظریات دکھلاری یعنی کدی آیات مطابق اہل بیتم دا پنج تن پاک علیہ السلام وی یعنی دیو مطلب داش ولو صدیو سر مینا واجب شوا او چ کلا مینا دا چا واجب شی غا امام شی او چ چوک امام شی غا دا واجب ول اطاعت شی او دی مطلب خدا شت نور ټول منفی شولو
بارای راها چوک چا سره مینا کوي عشق کوي هغه شی په کار دی ډیر ښکلی وي ډیر خروج وي ډیر قیمتي وي که یو شی قیمتي نه وي ښکلی نه وي نو هغه سره چوک مینا نه کوي بازار کې که ته یو شی خوښ شي هر څومره ګران وي ته خلی خو تا ورسره مینه پیدا وشي یو انسان یو ځوان څه کله یو ډاکټر کامیاب وخت سي نو هغه د مینه پیدا وشي یونیورسټي سره همداسې دی که که یو انسان دی بل انسان یې خوښ شول او هغه ساده رشته وکړي ویلې څه مینې تقاضا دا دی نو بارا الہا دا اہل بیت چوک دی دا څنګه ہستیانی دی سو دی سرا مومین آوکو او مودو پارا دخ کے فائدین دی اس قرآن تفسیر تا وقت مختلف تفسیرون خال کوی گارڈ وار تفسیرون کوی بیام مطلب تا نشیر اس دی سو جائی سو خدای دا دیبان دی خبوی ازکا یو شاعر جائی محکم کہیں کہیں متشابہ تیرا کلام محکم بے خوبیے گو اگر آیتنا سگر صفا اگر کے احکام متشابہ تیرا کلام زنے دسے متشابہ دے سگر باندے راسخونا فی العلم سکم علم کے رسی دلی خلقی اگر پوئے گی اور راسخونا فی العلم چوکتی اہل بیت تی ولی انا مدینہ تو العلم والیون بابو آخر محکم کہیں کہیں متشابہ تیرا کلام یا رب یہ راز تو نے کیوں قرآن میں رکھ دیا یا رب یہ راز کیوں تو نے قرآن میں رکھ دیا اب تک مفسروں کا الجھنا دلیل ہے دنیا کو اہل بیت کا محتاج کر دیا کا قرآن موجود دے مفسری پکار دے اہل بیت وی او غام وجود لاری دینا ثابت تیگی چدمو مہدی موعود عقیدہ حقیقی عقیدہ خود چوکم سا اہل بیت مانی وہ باندے بیا تکلیفون آم ارتی توجہ مانگاری میرے سا خوش اکلا تا حاصل آوے یو خوال شای تا حاصل آوے توجہ تا سمانگاری نا دیو صلی اللہ علیہ محمد مانے دا بهار څوک بلور وی آغاز نه ناو پرم ته لور شو الته شور ده خدا خبر ته چل ده اینجا رو بالا ده فدریشن والا بی یا حسین از غربی یا صلوات اسلام محمد بن ان شاء الله خیر دی کوم شین تخرو بی رس خل زکوی مینا کای عشق کای دا اہل بیت مثل یو ورزی سلمان و بزرگوار او ابوذر بزرگوار خپلا کی ناستی لید ما دسی اوری دلی دی ما دسی اوری دلی دی سا چوکم اہل بیت نورانیت مقام کیوں نہ پیشانی معرفت حاصل نکی نوغو ایمان کامل ندی نو پلا کی دا سلمان بزرگوار ابوذر بزرگوار یہی نو دی بای مون نبو یہ گوچ دا اہل بیت و نورانیت مقام چی شیدی خطا وجو ارتاب یہ گو پلا مولانا بتا پوست وکو چاہے مولا دا تاسو نورانیت مقام کی پیشاندل او بیا تاسو سر امین کاول دا چرنگے کی دیشی دا کم کسا در تاکوام کم تفسیر در تاکوام دا شیخ حسن علی اصفهانی نخودکی عارف کامل پل کتاب کے لیے کلی دی نشانی از بے نشانها یو دس عارف کامل تر شوئے دی سغب امام رضا علیہ السلام سرا مخمخ خبری کولی دا اوس حالت کابری آگ دے کے سکون سے کہ مریضان شفا دو پر خالق زنجیروں کے تاری اگر رستہ دی عارف کامل قبر مبارک دی اگر خپل کتاب کی لکھی تو سلمان بزرگوار ابو ذر بزرگوار راغلو علی علیہ السلام وتا
اے مولا مودا دازان وخایا ستاسو مود سرنگی اوپی جانو سرنگی مینا وکو سرنگی دمو ایمان تعمل شی مولا ورطا یہ اے سلمان اے آبازار قرآن کی دو خداوند متعال ارشاد فرمائی وستعینو بے صبر والصلاة وانها لکبیرا الا علی الخاشعین اے مسلمانو تاسو مدد واخلو وستعینو مدد واخلو صبرنا بے صبر والصلاة منزنا مدد واخلو وانها او دا منز لکبیرا دا بوجھ گانی سنگینی گانی الا علی الخاشعین مگر آغا کسان سغا عبادت گزار دی فرمان بردار دی مولا چا مطلب دینا ہم مطلب دا شلو چمو منز وکو صبر وکو نمودا با مدد ملو شید خدا نے متعال دینا اے آبازار اے سلمان منز خو بکاوی رجا با ہم ساتھے صبر با ہم کاوی خود دینا با ہم زن خبار کا چا صبر چا شایدے والا منز چا شایدے حقیقتی چا شایدی توجہ مجھے ورطایی اے سلمان اے ابازر صبرنا مراد رسول اکرم وجود تھے زگاہو ٹول مسلمانان مانی اما منزنا زمراد یم زکاویی و انہا یعنی دا منز بوجگانی مگر آیا کسان سے فرمان برداروی صبر رکو لباندی اوز آو کسانو ترچان صبر نیو نویلو و این حمیو نویلو خدای قرآن آیات تی و این حمیو نویلو صدا بوچ گانی خالق میرے سر رسول اکرام چو بوچ نگانی خمانی و ایمان نوی صبر نگانی و این حیلی دا علمون زان باندی بوچ گانی مگر آقا کسان سغا ہمیشہ اطاعت کی زتا بوس کام اگو خالقونا سا اگونا المونس کا زکی گی کتا دیر دا علی علی نارے لگاوے خو کتانا المونس کا زکی گی نو دا زکر مولا علی سلمان و ابزر نوی دا دا منورانیت مقام دے چانا تا المونس کا زاش غا علی والا ندے غا المنز وقت خپید مسجد تتللی امام باڑی تتللی حرکات تخپو المنز طرف تا وکللو نو علی والای کسبی ازان کیگی استر گید خلاصی شی المنز تا نپاچی گی خبری کو پاتی در بیرانش اہلی بیتو سرمینی کول دسی احسان خبران ندی عشق مجازی کے خوہاریو شیع پر بناوے خوب پر بناوے دولت پر بناوے خوب دا نرسی عشق مجازی کے سا عشق شیع تولا شپاور تاویخ وی ما شکے دا پارا اگسا خبرو دا پارا اما سابی موندے ام علی در تاغا گنا کئی خدای در تاغا گنا کئی راشا موتا سجدا وکاو تو خو گنا کئی زر اخار کئی چال منزونا چیتا دی تاسو دا منزونا کئو دا نیان سنو دا کئو خدا المنزو پی جانو لوندی کدا منی وفتلی دی فاہوالا کن تاسو دا پارا دی او غیرت من اتوانا او غیرت من بی بی دا المنز دا سجدہ دا تشی باندے لگاوے کمی خور باندے دا لگاوے پرمی والا کا ایران والا کا دا کربلا والا کم بیڈیر سواب دے او اتوانا کچھری تا سجدہ کا باندے سجدہ نہ لگاوے المنز نہ کھاوے نو دی باندے خود سکا کربلا والا بے ثواب ڈیر دے سدی باندے خود ما خور واری بی بی قدمو نہ یخی دی دیخو مطلب داش والو سا او جوانا تا دا شہزادہ علی اکبر قدمو نہ انکار کھاوے
موسی علیه السلام قوم کلا گمراه شول و سمیری روانی ولالو خبر خو یوما سمیری دا موسی علیه السلام سو ویلو ای سمیری دا ما قوم دا څنګه گمراه کو سمیری ورته ویلو یا موسی تنه کوه تور باندې وی قرآن آیات اگر ترجمه سره کوم ټیم کام دی ما هغه څه ولیدل څه غایشه ونه لیدلو بیا تا څه وکړلو سامیری څه ما هغه څه ولیدل څه غایشه نه ولیدلو سامیری څه ده ولیدل ما ولیدلو بس سامیری څوره ایمان کې کامل سړی و هغه وخت کې خو بیا ورستا گمراه ما ولیدلو سامیری یې څه جبرائیل یو سواری یې باندې سوار دی تیریږي ده د قوم باندې ما دا سوچ وکړ څه زه بیرم د جبرائیل د سواری قدمونو خاوره راواخلم هغه کې به څه کمال وي ما د جبرائیل د قدمونو خاوره راواخیستله هغه د کوم څښاکی څه مردار پروت و څښاکی څښی څه مې ورته یو مړ و هغه خولې کې مې کله خاورې واچولې د کومې خاورې د جبرائیل خاورې د قدمو خاورې غزه څښاکی زنده شولو خبرې شروع کړې قوم ګمراه شولو څه مو خدای څښاکی دی نو کوم جبرائیل څه غا د حسین زلجنا هغه جبرائیل څه غا د حسین د کور خادم هغه جبرائیل څه غا د حسین زنګو یا زنګوي غه قدمو کې دورا کمال دی نو کوم خاورې باندې حسین قدمونه یخی وي هغه باندې ځوانه سجدا ولاګوي قیامت ورځې به د ټنډې نه نور سي څه دا د حسین مانونکی دی دا به هېستا وي که خویندې میندې المونځ نه کوي دې مطلب خدا شولو څه کله یولسم شپې بیبیانې ووتلې خیماګانا پرخمنډې ووتلې اریو شین لوټ شولو هغه باندې ورمنې قدمونه چیغللو راشه نن سجده وکړه نن ورځې نه لمونځ قضا نه شي د زندګي د اهلي بیت المینا دی गोलियां जिस्म को छू नहीं सकती अपने सीनों पे या अली लिख लो पर सीने पे अली वो लिखा مغو دغه مانون کې متا خو سمور کلا شو دی را کوي متا علی په نامه شو دی را کوي کلا مو وړو کې مشوم تغي کې مو مور پلار کا کې یا علی یا اځه کا هم حسین یې کا ما کې دود سے ہی پیا یا علی مدد ہم نے تو بچپن سے سنا یا علی مدد محسن میری لحد میں وہ منظر عجیب تھا جب میں نے خود علی سے کہا یا علی مدد نو رسول اللہ یہ اے حسین دا تا بابا علی کو صفتونا بیان کو عشر و عشیرون دا خو معمولی کرتے خود ما حسین بچیا تو ورد اخفال فضیل وخیا ستوی لیور نو چاہتی حسین علیہ السلام پا آغا وڑو شب باندی جو خرو را خدبا ہوئی لگ لکدہ شپیگو کارو دی خدبا یہی خونده سی خوشپیگو میاشتو ولن خطبه کار بلا کی مانوی اگر تکی درسم ورطا یه ای علی حسین لی ای علی انا حسین ابن علی ابن ابی طالب و امی فاطمت الزهرا و جدی محمد مصطفی اے علی وورا تو خود آئیے سماتر حمزہ بزرگوار دے ورور میں جعفر تیار دوی مٹے پرے کری دی اے علی خود خود انتاز وائے ہم سکا وہ چاہتی ہم خو اے علی علی وورا تو ما کم پلار دے یعنی انتو غد تا پلار نا افضل دے شپیگو میاشتو حسین دے
میرے سے ابو طالب علیہ السلام نہ خواجہ علیہ السلام افضل دے گئے اے علی و امی افضل من کا و اے علی دما مور دا تا مور نہ افضل دے اند اللہ و اند الناس اجمعین مختیت سے خام خلق و سکھا میرے سے اے علی دما مور فاطمہ زہرا دے اے علی دما نکت جد مصطفیٰ جی زکا ستانا نصاب کی اچاتی ہوں زکا اور بیگرانی ہوں مخیال کے ورطا بیوی لی ایسے ورطا بیوی لی اے علی کتخبل ورور جعفر تیار کو مٹو باندے فخر کاوے اے علی تا سارا ما ورور عباس مندے سارا کہ حمزہ بزرگوار سید و شہداء دے خود ما شہزاد علی اصغر بندے زوہ تا سرشتا اجرکم علی اللہ اجتنا ورس اے علی اے علی دام پر گدا اے اے تا سر ما بندے خور و لیام و کرمشتا خیر دی خوین دی خوان پیدا بیگی خو اے علی اچھا وارو لسو سا شام پتا کبھی وارا سکینستا السلام علی الحسین حضدار وارا بی بی دیرا مسلمہ بی بی دے ازدارو حشمیانو شہیدانو پنیو خفا موسیدان کا خفایو مدخ پر اترور پردے پر خفایو ازدارو یو درخواست در نکوام خدای دو پارا کچر کوفی کشی آو کی بی گڑی نوے ای اولا سمش پی بواری بی بی کو شواری نوے تالا ازادارو کک کوفی شی آو کی بی گڑی نوے ما شہزادہ علی اصغر بو بو پانو خاندی دلے ازدارو کشی آئی تیفاق سراوے ماوری خورب پونا سکو قدم نوکو فین شام تا سفر نوکڑے اللہ اکبر ایواری بی بی سفر نڈی را تانگوا ہاری سے شمی ملون نا روایاتی ویئی ازدارو کلا شام تا مورسی دلو ہر ایسے شمی ریش میں چوکی لرا پا ماں بندے وا کل ٹول خال خوبی ولی شولو تو یہ اس طرح کے گھڑا ویوا وڑا بی بی خیمے نہ رہو اتلا زرک ہے حجتو نوانا سو ستا سو بچی نسے یتیمانش وڑا بی بی وی ونے تراب تراب نشولا اللہ اکبر یہی کلائی زولی دلم سزویخ یم بی بی وڑا شولا بیاستا ناشولا یہی وڑا بی بی یو ست بات بیارا ہوا تلا بیاستا ناشولا ویس ترگی گڑا وام آگے ونے تالا ڈالا سکومی ونے کے دما مولا حسین سار مبارکی یک ایوار یہی وڑے بی بی تزبونا ڈاک لسنا اچات کو یہی مولا حسین مرگلل رکوز اشوا بی بی ورطویل بابا لاسو کم بلونا دی خفا نجے اللہ اکبر بی بی مرگلل دپلار ونی اولارا ورطا یای بابا جانا چوک چیتا ویری دیری کدرونا وی
बाबा शाम के कदरों पर जय पी गारुना दी लुरी माता पकेगा पिंजोरे तो बात मत मन अली अले सलाम सा हम सहेगी के यो यहूदी वो अगर यहूदी ये तो दुआ कलमा मौलादी पूरे नजगीर तेर करू अखबड़ कोर नमाद सैयद खजो आवाज बनवरी दो कलो को इशारे में पोश में गैरत मना खुदाया दुनिया डांगा अली लुड़ो शामली दले मावे सफर बने सुखी खावत बीमार ना गर्दान के दे शुंडी शुवली दी वर्ता ये साहिल नेम खबर ना शखपला बता पूस वर नवको वे जय माम सजाद राग ललो अब्बास सलमदार तव दरी दलो अस्सलाम अलैका या मी अल अब्बास मगराना दाता बन सलामी साहिल तपोस कवि टोले मियाशते अली अकबर बंदे स्वर रसो मियाशते पासा दे हुसैन उन पासा दे दत्तवेले कुजाए वर्ता याई मतरा बुजुर्गवार कला सब पासा नस्तर के वगाड़म खोर वता माय अब्बास ननगोरा शवैसल चेता शाम दरबार चेता तो खुआंद खुआंदोरा बो अमा मुख्तलिफ दुशनियो लिबास राग ललो प्याद भी न कवाम खुआंदोरा बोयाम गागी वको वाडो नूरी सकीना ता गुशवरे रग लले पर याद वको मजलूमा हुसैन व गरीबा हुसैन वन चेरा टोला बिना सैनब चौंद छड़े देखो काश के दुनिया डांगवे गिरे चंगो ना ये असग
مار وینو سدینا ڈول بانیاں دے شڑے وے وے اسے دربار تا دا ور جیرا ڈول وینا زینب جان دے شڑے وے ہم ابس نشان شرنگ اشوا وہم ابس نشان شرنگ اشوا مختر کی آبی رکھنا عباس پشاندوں نے خونا یا خیدنا یا تیمان در جوڑے وائے وائے یا زیدر بارتا دور جیرہ تو لگنا زینب جان در جوڑے آئی ود پکڑے دلل روخلا پکڑے دل لرغلا اپ تر چکا چکا کوبرا دسرے ستر کے قاسم سے کھڑا گنا باہر ماند شڑے وائے وائے ایسے دربار دا دور چیرا ٹولا گنا زینب جان دا شڑے آئی وہ ظلم لس کے گھوارا ملاس کی گہوارا دے زینب جان مختوں کو وڑے ہلکے پکڑ ہو چبل دینا یا تیمان دے شڑے وائے وائے ایسے دربار تا دور جیرہ تو لگنا زینب جان دے شڑے وائے آئی شو چودوی وڑی گشواری روڑی ہوا چودوی وڑی گشواری روڑی دا جنجالی ساکینا بیمار امام دپ پانیانو گر زبینا دور سایدان دا شوڑی وائے وائے یزی در بارتا دا ورچیرا ٹولا بینا زینب جان دا شوڑی محمد کربلا تلا کی ہار چوہاک دے بی بی زینب دے پرد بیا نوے شاوینا یا تیمان دے شڑے وائے وائے یا زیدر بارتا دا ورچیرا ٹولا وینا زینب جان دے شڑے اوم سفران کل وطان تا تی خپلو خپلوان پار دیدان تا تی آئی خبار دماغ کی کور تلاشی ہوان بچه دماغ در اخلیلی یا بیمار امام زوطان تا تلال وادو کی خور سے دیر شوڑی دلو ما مخی بی بی پکابر کی خلالے دے ہی آوارو کی خوری بہت سا وطان تا سو کرمون روان دا بابا دیدان تا سو آئی بہت سا وارو کی گشواری واخلا ہوا ظالم رکڑی پوی نسری دی مطمیانو تلاو جی روخلی سکین خوی کدوی گشواری روخلی آئی زینب خاک وکو سکین پاتا و گشواری وخلا پتو خوگی دی او کربلا مال گری سارا نبلی گی
اخلا لوری پاتی گا کروان دروانی گی او سکینا گشوار کبر بود کی خلی سفر کے خطرہ وغیرہ والے کی سورۃ المبارکۃ الفاتحہ.